السلام علیکم. د ریحان نیوز میډیا درنو لیدونکو پام راړوم د نن ورځې مهمو او وروستیو خبرونو ته. ناټو د افغانستان پر روانو حالاتو ځانګړې غونډه وکړه. د ناټو پوځي کمیټې د غوث ملاتړ ماموریت له خپلو شریکانو سره د افغانستان د روانو حالاتو او د خپل منځني همغږۍ په اړه ځانګړې غونډه وکړه. د ناټو له اعلامیې سره سم په دې فوق‌العاده غونډه کې همداراز له افغانستانه د تخلیې په اړه هم خبرې وشوې. لکه چې طالبانو کابل نیولې، ناټو او متحدان یې د کابل نړیوال هوایي ډګر کې د عملیاتو د جاري ساتلو او د ناټو د دې تړون د متحدانو او نورو د ایستلو په اړه هره ورځ غونډې کوي. د ناټو پر اساس دا تړون او متحد هیوادونه یې د وروستیو پیښو پر وړاندې د ګډ ځواب لپاره پر همغږۍ کار کوي. د ناټو د بهرنیو چارو وزیران نن جمعه یوه فوق‌العاده غونډه لري. یو افغاني یهود وایي د طالبانو له واکمنېدو سره سره له دې هېواده نه وځم. په افغانستان کې یوازینی پاتې یهود وایي چې د طالبانو له واکمنېدو سره سره به له خپل هېواده ونه وځي. د نیوز ویک د راپور له مخې 22 کلن زیبولون سیمنټوف مخکې ویلي و چې که بیا طالبان واک ته ورسېدل له افغانستانه به ووځي. د اوس ویلي چې له دې سره سره چې میرمن او ماشومان یې په 1998 میلادي کال اسرائیل ته لاړل، په کابل کې پاتې کیږي. نظر پوښتنه: افغان جګړه په دې نه ارزېده چې امریکا هلته وجنګېږي. له یوې تازه نظر پوښتنې سره سم د امریکایانو اکثریت وایي چې د افغانستان جګړه په دې نه ارزېده چې امریکا هلته وجنګېږي. د اسوسییټډ پریس او د عامه چارو د څېړنې مرکز له لوري په دې نظر پوښتنه کې په 3 کې 2 برخو پوښتل شوو امریکایان ویلي چې د امریکا دا تر ټولو اوږده جګړه په دې نه ارزېده چې امریکا پرې دومره وخت لګولی وی. په دې نظر پوښتنه کې 40 سلنه امریکایانو د ولسمشر جو بایډن د نړیوالو چارو مدیریت تایید کړی، خو په سلو کې 62 نورو د بایډن د ملي امنیت مدیریت نه دی تایید کړی. دا نظر پوښتنه د اګست د 12 او 14 ترمنځ شوې ده. هندي رسنۍ وایي له افغانستانه د واردېدونکو وچو میوو بیې لوړې شوي. هندي رسنۍ وایي له افغانستانه د وارداتو د ځنډېدو له کبله په ډیلي کې د بادامو بیه هر کیلو له 500 هندي روپیو 1000 هندي روپیو ته لوړه شوې ده. د پستې او انځرو بیه هم ختلې ده. د نوې ډیلي د وچې میوې پلورونکي وایي هغه میوې چې له افغانستانه د ښار ته راوړل کېدې بیه یې له 20 تر 25 سلنه پورې لوړه شوې ده، خو په دې منځ کې تر ټولو د بادامو بیه ډیره لوړه شوې ده. او وروستی نړیوال خبر مو دا چې د ایران د یورانیمو په اړه د جرمني، فرانسې او بریتانیا اندېښنې. د جرمني، فرانسې او بریتانیا د بهرنیو چارو وزارتونو په ایران کې د یورانیمو په غني کولو کې د چټکتیا په اړه د اټومي انرژۍ د نړیوالې ادارې د وروستي راپور په اړه په ګډه اعلامیه کې ژوره اندېښنه ښکاره کړه. دغو 3 هیوادونو چې د ایران د 2015 میلادي کال د اټومي موافقې غړي دي، پرون پنجشنبه د ایران اقدامات په اټومي موافقې کې د ایران له ژمنو سره په تضاد کې وبلل. د روانې اونۍ په پیل کې د اټومي انرژۍ د نړیوالې ادارې په یوه راپور کې وویل ایران خپل 250 ګرامه 20 سلنه غني شوي یورانیم د تترا فلورایت یورانیمو په بڼه د 200 ګرامه فلزي یورانیمو د تولید لپاره کارولي دي. د امریکا متحده ایالاتونو هم په ایران کې د فلزي یورانیمو د تولید د پراختیا په اړه د اټومي انرژۍ د نړیوالې ادارې د راپور په غبرګون کې د اټومي فعالیتونو د درېدو او د خبرو میز ته د ایران د حاضرېدو غوښتنه وکړه. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي باور لري چې ایران د یورانیمو د فلز جوړولو ته هیڅ اړتیا نه لري. قدرمنو کتونکو، دا و د نن وروستي او مهم خبرونه. د نورو تازه خبرونو لپاره در سره د ریحان نیوز میډیا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وختونه.